زدیر بی وسم موستان غریبی و نشوا زدیر بی وسم موستان غریبی و نشوا من که غخته هم خوزمون منز کی یاری و نشوا دستاد اطلو نپس می زل را طول ولی نشوا ما دیر حمت کو خمان زندگی و نشوا گرانو ملگرو کران خانی مسلامون میومنه زدیر غریبو ماو ستان غریبی و نشوا زدیر غریبو ماوستان غریبی و نشوا مونگ که گخته هم خوزه مونگ میانس کیاری و نشوا انکار دیو که خوچی چون دیر پیده دیو ولی انکار دیو که خوچی چون دیر پیده دیو ولی انکار دیو که خوزه ما پی تسلی و نشوا دستا دا تلو نپس می زل را طوله ولی نشو ما دیر امتو که خمان زندگی و نشوا دستار تلو نه پس می زړه را ټولولی نه شو ما ډېر همت وکړو خو مانه زندګي ونه شو ما چې په تا خپله نامه یخې و پوه شوې او زه چې بدنام شوم او ستا چې بدنامي ونه شوه زه ملنګ ځکه یم چې زه چې ملنګ یمه نه ګوره بادشاهي کومه زه چې ملنګ یمه نه ګوره بادشاهي کومه ته ملنګ ځکه یې چې ستا نه ملنګي ونه شوه ستا خواهش داسې دی چې زړونو کې لارې وکړې ستا خواهش داسې دی چې زړونو کې لارې وکړې ستا زړه څه داسې دی چې لار پکې بیخي ونه شوه بیا مې څه لږ ډېر جمع کړي دي او داو لګوم بیا مې څه لږ ډېر جمع کړي دي او داو لګوم منصوره بیا چې یو ځل نشم تاوانې نشو انکار دیو که خوچی شنڈی رو پیده دیو لی انکار دیو که خوچی زمان پی تسلیو نشو